جماعت اسلامی په ملکن ډیویژن کې نافذ شوی کسٹم ایکټ په ضد احتجاج جاری ساتلو اعلان کړی دی او حکومت نه غوښتنه کړې ده چې ملکن ډیویژن لپاره دی د 1500 ارب روپو خصوصي پیکیج اعلان وکړي. نور تفصیل د محمد ارشاد په دې رپورت کې. د جماعت اسلامی خیبر پختونخوا صوبائی امیر مشتاق احمد خان مشرق ټی وی سره خصوصي خبرو اترو کې ویلي دي چې ملکن د رغبې په لحاظ سره د ټولو نه لوی ډیویژن دی، ولې د قدرتي افتونو او حکومت لخوا مسلسل نظر انداز کېدو له کبله ملکن ډیویژن کې غربت ډیر زیات دی او په دې وجه دې ملکن کې نافذ کسٹم ایکټ واپس واغستې شي. موږ د وفاقي حکومت نه او د صدر مملکت نه دا درخواست کوو، دا مطالبه نه کوو چې فوري طور د صوبایي حکومت ته او د ګورنر رالیږلی شوي د کسټم اکټ واپس اغوستو د سمري منظور کړي. د تورخم بارډر شخړې په اړه د یو سوال په جواب کې مشتاق احمد خان وویل چې پاک افغان دوستي مثالی ده، دواړو حکومتونو لا د خپلو عوامو په مفاد کې په مستقل توګه د سولې لار خپلول پکار دي. د دې مشترکات به انتها دي، اختلافات لږ دي. دا د هندوستان سازش دی، دا د امریکای سازش دی، دا د هغه قوتونو طاقتونو سازش دی کوم چې په دې خطه کې امن نه غواړي، په دې خطه کې ترهګري غواړي. د خیبر بینک سکینډل په حق له هغه وویل چې د ایم ډی خیبر بینک له طرفه جواب راتلو وروسته به جماعت اسلامی عدالت سره رجوع کوي. خیبر مسله تقریبا عوامو ته واضح ده. ایم ډی خیبر بینک هیڅ قسمه تحریری ثبوت د دغه الزاماتو په شا کې پیش نه کړ، په هغه کې مکمل طور باندې ناکام. مشتاق احمد خان په خپلو خبرو کې دا هم وویل تحریک انصاف او اتحادی جماعتونو ترمنځ ښه اړیکې دي او صوبایي حکومت ته هیڅ خطر نشته. د کیمرمن محمد عثمان سره محمد ارشاد، مشرق ټی وی، پېښور.